السلام علیکم مرګرو، څنګه یې؟ امید لرم چې ټول به ښه یې مرګرو. نیو اپډیټ را روان دی، کروما کارډ. تاسو له بدې باره کې لا پته نه وي، خو مرګرو دا ډېر زبردست ایونت دی، او دې کې چې دی ښه مزیدارې بنډلې هم دي. او خو ټول نه مش خبره دا ده چې ډېر مرګرو ته به پته نه وي چې دا به څنګه اخلو که نه. نو ویډیو شروع کېدو نه مخکې ټولو مرګرو ته دا درخواست دی چې پلیز کایندلی چینل سبسکرایب کوي، بیل آیکن دباو کوي، او راځئ چې په دې ایونټ د تاسو چې دی پوهېږم چې مطلب کې دی کې به مونږ څه کوو څه به نه کوو، دی کې څه دي او څه نه دي که نه ملګرو. سو لیټ سټارټ. نو ملګرو دا چې دی وګورئ که نه، مطلب کې دا ایونټ چې تاسو کروما کارډ کله کلو کوي دا د لوګو مطلب کې دی کې چې دی دغه شان د دې پیټرن به تاسو ته ښایي، داسې پیټرن به تاسو ته. نو دې کې ملګرو وګورئ فایو کارډ چې مونږ سره که نه، یو دا فسټ کارډ چې دی دا پکچر والا دی، بیا دا بل فریم دی، بایک والا دی، بیا بیگ والا، یو دا بنډل والا دی. نو ملګرو دې کې به داسې که نه، مطلب کې چې تاسو په چې دی مطلب کې مشنز وغیرہ به کمپلیټ کوئ او دا کارډ به کمپلیټ کوئ. چې دا کارډ کله تاسو چې دی پنځه پنځه والی مطلب کې که نه، نو چې د دې لیمټ برابر شي نو دلته سایټ دی تاسو له وګوره سایټ دا ای هغه ایونټ کلی شوی دی دا برابر دي. دلته کې دا وګوره دا مشن به مونږ سره دا به تاسو ډیری کمپلیټ کوئ. نو دا چې کله تاسو دلته به دا تاسو کمپلیټ کوئ او کلایم کوئ به قطع به چې په دې دی سپین واخی، چې کله تاسو په دې سپین واخی نو تاسو له به چې دی مطلب کې یو کارډ ملاویږي. نو په هغه کارډ باندې به چې دی تاسو مطلب کې دا چې کوم ایونټ دی دا بره دغې دا به تاسو پوره کوئ. چې هغه تاسو پوره کوئ نو دې خو به تاسو ته چې دا هر څه ملاویږي. او بل لام ده چې دا تاسو کې ویب سایټ ورکړی په من ویډیو هم کتی شئ، خو چې ګورئ نو دلته کې پې ځان پوه کړئ، نو بس ډېرو کتو ضرورت نشته. او بل دی چې تاسو یو کارډ مطلب کې ډېر قسم کې شي او هغه تاسو دغه نه ملګرو ته هم دی کې تاسو ورکولی شئ که نه، فرینډس ته هم چې دی مطلب کې شیر کولی شئ. یا ستا یو ملګري سره یو کارډ یو هغه تاسو سره نیم یو هغه سره سې فری پروت وي نو هغه هم تاسو درکولی شئ. دا څوک دلته کې ما سره یو کارډ شته دي، ما یو سپینوالی دی، یو ما سره دا کړی یو شته دی. نو خو ما سره چې دی دغه نور نشته دی. نو زه به دلته دا مشن دغه زه کلایم کوم اوس په یو سپین ته دلته کې بلو وامه دا وګورئ ما چې بل کارډ هم لو دوه شو دا اوس ما سره یو چې دی هم داسې دی. دا زه چې دی چې ملګري ته اوس سینډ کولی هم شم، یا چې دی زه ما چې هغه مال داسې کارډ راسینډ کړي زه به هغه ته هم یار یار مال داسې کارډ چې دی ته لغوندې راسینډ کا، ځکه چې دا ایونټ به په دې طریقه باندې چې دی مونږه پوره کوو. نو تاسو او بله خبره دا هم ده چې مشن به یو مشن کې به تاسو له کارډ ملاویږي. او دې سایټ ته چې دا مونږ سره کوم بنډلز وغیرہ دي دا به دلته نه تاسو څنګه پوره کوئ. چې کله دا کارډ تاسو پوره کوئ نو دا چې تاسو دلته کلایم وکړئ دلته نه به دا سایټ ته مونږ سره پټه ځي. نو دې کې به تاسو له مونږ ته چې دا بایک سکین به پکې ملاویږي، بایک سکین به پکې ملاویږي، دا بینر دی، دا بر او تمنل بینر دی، او دا بنډل دی. نو دې لپاره به چې دی مونږ مختلف مشنز وغیرہ کوو او مشن سیم کو او گیم کې انټر نه نیمه کارډ ملاویږي وغیرہ. نو چې دا مونږ کله کوو نو ای سره بچی دی مطلب کې دا مونږ ته ملاویږي. او دا بنډل پکې ډېر ښکلی بنډل دی، ډېر زبردست بنډل دی پکې، دا رچ سټیج والا بنډل دی، ډېر زبردست دی، ما ډېر خوښ شو. خو دې لپاره بچی مشن وغیرہ هم کوي. او یو داسې ویډیو چې دی ملګرو پوره ګورئ او کایندلی چینل چې دی لوگوں نے سپورٹ کوي، ځکه چې تاسو سپورٹ کوي نو او څنګه مثال کې کم ټایپ کې تاسو ویډیو غني پکې بتاسو تر راځي دا وګوره. دې کې دا نور ادرز مطلب کې سټیج هم نو عجیب. نو مرګور تاسو پوه شئ کنه لکه دې کې چې دا نور سټیج هم دي کې دا سپینرز وغیرہ پر بل سټیکرز وغیرہ ملاویږي او نور هم داسې کوینز وغیرہ دي کنه دا ملاویږي. نو مرګور دا ایونت انجوای کوي او پلیز کایندلی زما چینل سبسکرایب کړئ، ډیر مننه، خوشاله اوسئ. السلام علیکم.